أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم درانو لیدونکو ګران زده کوونکو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته الله دې وکړي چې جوړ روغ دې روغتیا جامع مو پتان وي نو میرا پیالا تخلص حبيبي کوم ټولګای مو دولسم مضمون مو کیمیا موضوع مو د مونو سکرایدونو اسکلیټ بندي ده ګران زده کوونکو موږ تاسو تیرو درسونو کې مونو سکرایدونه لوستي وو مونو سکرایدونه هغه قندونه و چې د کاربون اتومونه شمیر یې د دریو څخه تر نه اتومونه پورې و مالیکولي یا مجموعي فرمولې چې کوم و سه شپږ اچ دولس او شپږ و مونو سکرایډونه د هایدرولیز وړ نه و نن ورځ چې د موږ تاسو کومه موضوع ده د تیرو درسونو پر دوام هغه د مونو سکرایډونو اسکلیټ بندي ده د درس څخه موخه مو د قندونو د ایل او ډی سلسلې پیژندل دي چې ایل قندونه کوم قندونه ته ویل کیږي او ډی قندونه کوم قندونه ته ویل کیږي دغه د مونو سکرایډونو اسکلیټ بندي لپاره موږ تاسو دلته یو ځینې عکسونه یا ځینې شکلونه مو هم راخستې دي په مجموع کې ټول کاربوهایدریتونه غیر متناظر کاربونونه لري غیر متناظر کاربون هغه کاربون ته ویل کیږي چې په خپل ترکیب کې څلور مختلفې معویزې ولري نو ټول کاربوهایدریتونه چې کوم دي هغه د دوران وړ اتوم کاربونونه لري دغه د دوران وړ اتوم کوم کاربون چې دی هغه غیر متناظر کاربون دی دغه کاربون ته که چیرې تاسو متوجه شئ ګورئ دا کاربون څلور مختلفې معویزې لري ښي طرف ته یې هایدروکسیل وصل دی پور طرف ته یې الدهاید وظیفوي ګروپ وصل دی چپ طرف ته یې هایدروجن وصل دی لاندې خواته یې چې کوم دی هغه بل وظیفوي ګروپ وصل دی نو دغه یو اسایمیټریک غیر متناظر کاربون شولو کوم کاربون شولو نو چې غیر متناظر کاربون شولو دغه د دوران وړ اتوم کاربون شولو دا دوران کولی شي د هغوی د ستریوشیمي توصیف لپاره د هغوی د فضایي جوړښت د ښودلو لپاره د پیشر په نوم باندې یو ساینس پوه د صفحې په مخ د دوران د مرکز ښودلو لپاره یو رویش منځته وړی دی پیشر یو ساینس پوه دی دو د همدغو دوران د ښودلو لپاره کوم چې دغه اتوم کاربونونه دوراني حالت لري یو دوران رامنځته کوي د دغو د ښودلو لپاره یو رویش یا یو میتود کارولی دی دا د پیشر په ښودنه کې یا د پیشر په دغه میتود کې د جوړښت د بدلون پرته یعنې په دغو قند دغه ساختماني جوړښت د دوی په تغییر د تغییر څخه پرته تقریبا یو سلو اتیا درجه په اندازه د صفحې په مخ باندې دوران ورکولی شو که چیرې موږ تاسو دغو قند ته وګورو دا تاسو یو ساده قند پارس کیم په دې قند کې دغه غیر متناظر کاربون چې کوم دی دو ته موږ تاسو په اندازه د یو سلو اتیا درجه نیم دوران مکمل دوران درې سوه شپېته درجه حسابي و ولې نیم دوران چې دی هغه یو سلو اتیا درجه دی یعنی دغه اتوم کاربون ګورئ هغلته د هایدروکسیل ګروپ ښي طرف ته تللی دی دلته د هایدروکسیل ګروپ چپ طرف ته راغلی دی یعنی په اندازه د نیم دوران یو سلو اتیا درجه پرته د دو د جوړښت د تغییر څخه موږ تاسو ته څه ورکولی شو دوران ورکولی شو چې په دغو دوران باندې یا د هایدروکسیل ګروپ ولې ښي طرف ته ولاړو په څه نامه یادیږي ولې چپ طرف ته ولاړو په څه نامه یادیږي په دې باندې انشاءالله راتلونکي درسونو کې بحث کیږي دی ډی او ایل یا د ایل او ډی د قندونو سلسله لومړی موږ تاسو ډی قندونه ګورو ځینې وخت د یوه قند د ساختماني یا جوړښتیز فرمول مخې ته دی ډی او ایل توري لیکل کی د دې څخه مراد د دې څخه هدف څه دی که چیرې په الدوز یا کیتوز قندونو کې تر اکسیدیشن شوي کاربون وروسته د هایدروکسیل ګروپ ښي طرف ته واصل وي نو دی ډی قند بلل کی دغه دی ډی توری چې کوم دی د ډیکسترو روټاتوري کلمې لومړی توری دی ښي طرف ته د دوران ورکولو معنا لري دویم چې کوم دی هغه ایل قندونه دي که چیرې په الدوز یا کیتوز قند کې تر اکسیدیشن شوي کاربون وروسته هایدروکسیل ګروپ چپ لوري ته واصل وي دغه قند ته موږ تاسو د ایل قند ویو ایل قند بلل کی ایل توری چې کوم دی د لیورو روتاتوري له کلمې څخه اخیستل شوی دی چې د چپ لوري تاوېدلو معنا لري لکه په لاندې مثالونو کې تاسو متوجه شئ ګرانو زده کوونکو دغه د ایل او ډی قندونو ځینې مثالونه تاسو ته زه ولیکم ګورئ موږ داسې خبره وکړله چې که چیرې الدوز یا کیتوز قند وي دغه قند که چیرې موږ تاسو د الدوز قند په نامه وپیژنو دوی اړیکې د اکسیجن سره د الدهاید ګروپ لري نو الدوز قند دی که چیرې تر اکسیدیشن شوي کاربون وروسته
کوم کاربن چریتی دغه غیر متناظر کاربن ده کوم کاربن ده غیر متناظر کاربن لکه مخکې چې موږ خبره وکړه پیشر چې کوم میتود ورته وړاندې کړو دغه د دوران وړ اتوم کاربن دی ګوري ګرانز د کوونکو کچیرې په دې باندې هایدروکسیل ګروپ هی طرف تواصل شو یو غیر متناظر کاربن شولو غیر متناظر کاربن ځکه شو څالور مختلف معوضه پیدا کی هی طرف ته هایدروکسیل پورتالدهاید چپ طرف ته هایدروجن لاندې خواته یو بل وظیفوي ګروپ نو کچیر هایدروکسیل ګروپ هی طرف ته ور باندې واصل و هی طرف ته واصل دی دوغه کانت موږ تاسو دی ډی تورې لیکو کوم تر ورته لیکو دی کچیر همدغه الدوس کان په پام کې ونیسو تر اکسیدیشن شوی کاربون ورسته لومړی کاربون غیر متناظر کاربون ده کچیر په دې کاربون باندې هایدروکسیل گروپ په چپ طرف کې واصل وی ګوري دا ځل په چپ طرف کې واصل شولو غیر متناظر کاربون باندې هایدروکسیل گروپ په چپ نوري کې واصل شو نو دغه قنت کوم دی دغه قنت موږ تاسو دی ال تورای کاری وو ممکن دا په کیتوز قندوري کې موږ تاسو وګورو ګوري دغه یو کیتوز قندای دوی اړیکه د اکسیجن سره البته مخابره وکړه چې تر اکسیدیشن شوی کاربون ورسته کوم کاربون چې رامسته کی هغه دغه کاربون کیتوز قندای کچیر په دې کیتوز قند باندې هایدروکسیل گروپ هی طرف ته واصل شولو نو بنا اندغه قند دی قندای کوم قندای دی قند ورته وی یو موږ تاسو کچیر په کیتوز قند کې CH2 رابطه او H کیتوز قند ځکه ورته ویل چې د کیتون وظیفوي ګروپ لري دویمی کاربون اکسیدیشن شوی دی که چیرې په دغه کیتوز قند څخه وروسته چې کوم کاربون رامنځته کی په دې باندې هایدروکسیل ګروپ چپ لوري ته واصل وي ګوره چپ لوري ته پر باندې واصل شولو نو چې چپ لوري ته ور باندې واصل شو دلته ښي لوري ته واصل و دلته چپ لوري ته واصل شو بنا اندغه قند کوم قند دی ال قند دی گلیسیرالدهایدونه تر ټولو ساده الدوز قند یا گلیسیرالدهاید تر ټولو ساده قند چې د تاویدل یو مرکز لري او د دوه انانیتیومیر آینه‌ای تصویر ته ویل کی د دوه انانیتیومیر آینه‌ای تصویرونو لرون کی دی دغه انانیتیومیر آینه‌ای تصویر ته ویل کی په څه معنا ګوره ګرانه زده کوونکو که چیرې زه دغه لاس آینه ته ونیسم په آینه کې چپ لاس معلومیږي که چیرې دغه چپ لاس آینه ته ونیسم په آینه کې ښی لاس معلومیږي نو هغه د آینه تصویر یو هغه شی یو ده شو نو دغه اتوم کاربونونه چې کوم دي د دوران مرکز چې موږ تاسو ورته ووی دغه دوه آینوي تصویرونه لري که چیرې طبیعي گلایسیرل الدهایدونه په یوه پولارومیتر آله کې پولارومیتر د قطبیت د ټاکلو آله د درجې د اندازه کولو ټاکه که چیرې په دې کې موږ تاسو یو طبیعي گلایسیرل الدهاید کیږدو رڼا پولارایز کیوي رڼا تجزیه کیوي رڼا ته نور ته دوران ورکوي او د ساعت عقربې سره سم که چیرې موږ تاسو یو طبیعي گلایسیرل الدهاید رو واخلو په یوه پولارومیتر کې کیږدو دغه د گلایسیرل الدهاید کوم کاربونونه چې دی یو کاربون یا چې دی دغه د دوران وړ اتوم کاربون دی همدغه کاربون چې دی دوه آینه‌ای تصویرونه لري یو ښي طرف ته او بل یې چپ طرف ته دغه نور پولارایز کیوي ممکن نور ښي طرف ته وګرځوي ممکن د نور د لمر وړانګې چپ طرف ته تاو کا که ښي طرف ته تاو کړي هغې ته موږ تاسې مثبت ویو که چپ طرف ته تاو کله که هی طرف ته تاو کی هغه ته موږ تاسو مثبت ویو او که چیرې چپ طرف ته وګرځوي هغه ته موږ تاسو منفی ویو که هی طرف ته وګرځوي هغه د ډی په توري باندې خایو که چپ طرف ته وګرځوي هغه دی ال په توري باندې خایو مغه د ال او د ډی قندونه سلسله ده ګوري ګرانز د کوونکو د همدغه درس اړوند موږ تاسو لپاره ځینې مدلونه هم په پام کې نیولې دي دلته مو یو مدل چمتو کړی دی ګوري گلایسیرالدهاید دی گلایسیرالدهاید ممکن تاسو ته دغلته په کامره کې چپ هم معلوم شي ما ته ښي لاس ته دی خو تاسو ته چپ طرف ته دی ګوري په دې باندې هایدروکسیل ګروپ د تاسو دپاره چپ طرف کې واصل دی نو چې په چپ طرف کې واصل شو ال گلایسیرالدهاید چپ طرف ته واصل دی ما ته ښي طرف ته دی نو زه ویم چې ډی گلایسیرالدهاید که چیرې یو بل مډل یې راواخلو ګورې په دې باندې د هایدروکسیل ګروپ ما ته چپ طرف ته واصل دی اما تاسو ته ښي طرف ته واصل دی نو که زه ویمه چې دا ال
چپ طرف ته وصل دی ال گلیسرال دی های او کچری تاسو وی بیا د تاسو د پاره دی گلیسرال دی های دی والی ورته وی یو ځکه دغه د دوران وړ اتم کاربون چې کوم دی غیر متناظر کاربون چې کوم دی په دی هایدروکسیل گروپ کومه خواته وصل دی د ما د پاره چپ خواته وصل دی اما د تاسو د پاره کی طرف ته وصل دی کچری دغه موږ تاسو آینه ته وګورو آینه ته ونیس دا اوس ا ز تاسو ته غږی ما ته چپ طرف ته دی اما تاسو ته ښي طرف ته دی کچری دا په آینه کې وګورو دوه آینه ای تصویرونه لري اوس مو چپ طرف ته ورته نیولای دی ممکن په آینه کې په ښي طرف کې معلوم شي یا په بل عبارت باندې کچری د ښي لاس د سکاش راوخلو آینه ته ونیسو چپ لاس د سکاش معلومیږي کچری د چپ لاس د سکاش راوخلو آینه ته ونیسو د ښي لاس د سکاش معلومیږي دغه ته آینه ای تصویر د ال او ډی قندونو سلسله او همدارنګ د مثبت او د منفی دونو سلسله هم ورته ویل کی دا شولا ګران زکونکو د مونو سکرایدونو اسکلیټ باندې فقط پدې کې دومره زکه یو کچری تر اکسیدیشن شوی کاربون ورستا کاربون باندې هایدروکسیل گروپ کی طرف تواصل و دی مثبت چپ طرف تواصل و ال منفی بس خلاص په روزنه چارو کې د مونو سکرایدونو کارونه ده مهم مونو سکرایدونه لکه ګلوکوز په ژوندۍ اورګانیزمونو کې د انرژي د تولید او د میتابولیزم په عمله کې بنسټیز رول لري ځینې وخت ته سلی دلی یو څوک زوب کیږي د بدن مقاومت له لاسه ورکړي معافیت یې ټیټیږي بیا ځینې خلک پورته بوره په اوبو کې حل کا شربت ورکا شربت په شربت کې بوره ده بوره په بدن کې ډیر زر په ګلوکوز او فراکتوز تجزیه کی ګلوکوز د انرژي ډیر زر سبب ګرځي بدن کې دا مرکبونه په ځیګر او نسجونو کې هم ذخیره کیږي مهمه سرچینې چې دي انګور دي شات میوه سبزیجات حبوبات دي سپین رنگ دي کریستالي دي په اوبو کې حلیږي او خوږ خواند لری نن ورځ د درس اړوند د کانکور کومه پوښتنه چي ده کچری پالدوز یا کیتوز قندونو کې تر اکسیدیشن شوی کاربون ورسته هایدروکسیل گروپ چپ لوري ته وصل وي دغه قندونه کوم قندونه دي ال قندونه کورنۍ دنده مو دوی پوښتنه دي هر پوښتنه څالور ځواب لري سم ځواب په نخه کړی اوله پوښتنه کچری پالدوز قندونو کې په دویم کاربون هایدروکسیل گروپ هی طرف ته وصل وي کوم قندونه دي دویمه پوښتنه کچری د کیتوز قند د اکسیجن شوی کاربون ورسته د هایدروکسیل گروپ چپ لوري ته وصل شي کوم قندونه بلل کیږي څلور ځواب لري سم ځواب یې وټاکئ تر بیا چې زه ستاسو په درنه چوپړ کې حاضرېږم په لوی او بخون کې الله مو سپارمه ښه وخت ښې چارې اللهم مل شه